حضور علیہ الصلات والسلام خور شیما رضی اللہ عنہ د غلامی غیگا د نبی علیہ السلام سردار د دو جہان ته کولو کړه. مور ته وی اگران مورین مال رو راکان. بی بی حلیمہ ورته او فرمایل اگرانی بچی جان خیل کوان پلاری وفات دیں دا یتیم بچے دیں موری رابانی بار بار سپارخت نکڑی دان اے شیما بچی کلیچ غی کی اخلی غی گورت نرمساتان زما بچی در نخفنشی زما بچے در نظم کی تاون غرزیگی. بی بی شیما پغی کی نیولے دیں بی بی حلیمہ فرمائی زج سو دوخ نخکا تکی دلمان زما محبوب بچیں د دو کون سردار رحمت للعالمین د بی بی شیما سرا دا سسترگی یوزے کڑی دی تب ویک د دی پغی کی لسکا للو بکڑی دی. نبی علیہ الصلات والسلام تا گورا بی بی شیما غی کی نیولے دے د نبی علیہ الصلات والسلام رضائی مور راہ کتا شلا خاون ورتوی اے بی بی زخو پا سفر باندی پوی شوے نیمان زبا چی مکی نرات للمان اوخا با زما شنی دلان دا مکی سفر خو منگ تا دیر گران سفران اوخی نچی کلا رحمت للعالمین لاندی راک کتا شلو اغا اوخا دو حضور علیہ الصلات والسلام پسی دوستر گرا وارا ولی. سیرت ابن حشام لکلی دی وی دا اوخا دا نبی علیہ الصلات والسلام پسی را روان شوا شیما رحمت للعالمین کوٹی تا دن نکی اوخا مبارکا دا کوٹی دروازی تا خپل خل دن نکللا او پستر گو باندی اوخ کی رالی. سیرت ابن حشام لکلی وی اورز حضور علیہ الصلات والسلام نور تا تشریف آوری کڑی دا نور تا پرانتے بی بی حلیمہ یو کار لتلی دا دغا اوخا دخپل موگی نبی زور کولو اوخی با دخپل موگی نزور کولا بی بی حلیمی اوخا پرانی سلا چی دا اوخا با سہرات زی اوخی چی کولا اوکللا داری کراغ للا او دا جنابی محمد الرسول اللہ دا رحمت للعالمین تندی مبارک تا کل راتا وشی کل اخپو مبارکی تراتا وشی بی بی حلیموی ما تا یر راغلا اسی نچی دا اوخا زما بچے خوگنکی زپا مند باندی رالم وی ما اوخا دی خواہ زور کولا او اوخی بزما رحمت للعالمین تا زور کولا وی پا دی جگڑ کی ما تخاون آوازو کو اے حلیمی سادی پرید دا اوخا اوخا ستا بچی تا سوینا دی قسم خوری چکل ما اوخا پری خودلا اوخا ڈارک لارا او دا رحمت للعالمین پخپو مبارکو کی خپل جبرا اوی سلا او دا حضور پا پندو باندی خپل جبوالا. وعزیزانو موتا دا دا سی پیغمبر امتیانیو اوخا خلا پریدا سا عظیم پیغمبر اللہ را کرے بی بی حلیمہ سعدیہ وی ما چی دو خدا حال اولی دلو او چی کل دا تلی دو حضوری پاک کل کرل نزلارم دا اوخا می اونی ولا وی تاسی پا خوی باورو کئی چی دا اوخا دا سی را روان شوا دا سی مایو سر را روان شوا او بار بار بیدی خوازور کولو دا حضور علیہ السلام و سلام اوخا خلا بیم زی روخ دا تاسی اوری دلی دو حجاجونا یوستنوا دا قجوری ڈڑو نبی علیہ السلام با پاغبانی خطبہ لوستلا بیا یوی زنانا منبر جوڑ کو نبی علیہ السلام منبر تر آگے اگر اوچ لرگی اگر اوچ لرگی دا جانان پا جدائی بانی دا سو اوجڑل لکہ دا سلورو میشتو بچے چی دا مور نا پا زور جدا کیا وگا مور پسی جاڑی سویلی کول تاو زمان دا سو پیغمبر دے لرگو زاننا نا جدا کولو لرگو زان نه جدا کولو. یوی غزوی نمی حضوری پاک را روان دے نبی علیہ السلام مبارک دا سی قدم مبارک کی خودلو کان خوی و پاگی بانی دا خفا مبارک دا سی او خی دا او کشی دل اور پس دا سی سیرت رحمت للعالمین لکلوی دی کانی آوازو کو کانی ورت آوازو کو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ خوکشو خوبنی
ته داسې پیغمبر امت یې. نبی علیہ الصلات والسلام مبارک اکانی ته لگے دے نظر یې خوک شوې، خو چې زما یو امتی په کانی باندې تندک خوري او دی وی چې انا لله و انا الیه راجعون، نو دومره اجر او ثواب ورته الله ورکی لکه ما سره چې په جمع باندې مونځ کړی دی. دا د کانی برکت که هغه دا سوال نه وی کړی ما او تا پته نه لګېدله. تندک چې وخوري زما امتی او دا وی چې انا لله، نو دومره اجر او ثواب به ورته میلاو شي لکه ده چې ما سره په صف کې مونځ کړی او د نبی علیه السلام سره په صف کې مونځ. الله اکبر! د ټول عمر جړاګانې، د ټول عمر تکبیرونه، د ټول عمر د جمع منځونه، د ټول عمر خیراتونه چې راجمع شي والله بالله ثم تلا چې د حضور پاک د یو تکبیر ثواب ته نه رسیږي. دا زمونږ ایمان دی او دا مو عقیده ده. بس حضور علیہ السلام د محبت بیان دین والله مودی ور سره دیدار بار بار نصیب. او که د حضور پاک دیدار غواړی کنا نو درود شریف په جانان ډېر ډېر وای، بس دا ډېر ډېر وای درود شریف جانان به وګوري انشاءالله. رحمتا للعالمین نه مې اوښ روانه کړه. بی بی حلیمه سعدیه فرمایي ما باندې ټیم تیر شو، ما ویل بچے به وږی وي، زما د دې سره یو بل بچی دی د هغې نامه د عبدالله وای. دا عبدالله بچی مې دی خوا دی حضور علیه الصلاة والسلام مبارک ته په منډه ورلم. زما سوچ دا راغې خیر دی که ستا بچی باندې ولګرال کینه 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 شمشانه کینه، خیر دی که زما بچی باندې ولګرال، خیر دی که زما بچی له تکلیف ورسیدلو ایس خبر نشتا، لیکن ما ته بی بی امینی دا خبر کړی وا چې زما بچی در نه ولګونه وخی. وای زه په منډه باندې رالم، ما رحمت للعالمین راوچتولو. وای د حضور علیه الصلاة والسلام مبارک لاندې ما لاسونه وړاندې کړلو. وای حضور علیه الصلاة والسلام ما راوچت کړلو. وی حضور علیہ الصلات والسلام مبارک می سینی تران از دیکو. وی کله چې حضور علیہ الصلات والسلام مبارک ما وربانی صادر واچولو، وی د دو کونو سردار زما سینی تر نزدیکی دلو، شنډی مبارکی بند کړلے ما ورباندی بار بار زور کولو، تر دې د ماشوم سره داسې مور خبرې کئی. وی زما زړه کې دا خبره رااله چې زما بچی ډېر وږی شوی دی. وی بیا مې دې بل طرف ته راواړولو، لیکن رحمت للعالمین خوله مبارکه نه کلاوله. وی شیما راته وویل چې اے ګرانې مورې، زما رور جاړي، عبدالله جاړي، حضور علیه الصلاة والسلام خو سینه نالي. وی هغې دا ماشوم واغستلو، د دو کونو سردار هغې کې واغستلو، هغې هغه په غېکو ما عبدالله ځان ته رانږدې کړو. وای عبدالله زما سینه واغستله، کله چې بیا ما ته شیما رانږدې کړلو، وای په هغه سینه باندې چې عبدالله خوله لګولې وه هغې باندې دې بیا شونډې ولګولې. بی بی حلیمه فرمایي زما په یوه سینه باندې عبدالله او جناب محمد رسول الله دواړه ماړه شلو. وی مامی لور تا وازو کو اے شیما، تا تا پتا دا چه دی بچی زما سینه والی ناغستلا. وی ما تا می خور ویل چه ما تا پتا، لور می ویل ما تا پتا نیشتا. وی مال چه اے گرانی لوری ستارور ال تا جڑی ایدلو، او دی بچی کی دمرا انصاف دے چه دا جڑا والا ما شمڑان دی کا، او زخو اسم خوشال ایم مارستو کا. دکیا اول نه انصافو زما ستا پیغمبر اول نه د انصاف نمونه د سیوا اول نه پکې انصافو. بی بی حلیمه سعدیه فرمایي ما بچی عبدالله هر یو سینې ته واچولو سینه به یې اغستله، لیکن رسول پاک به هغه سینه اغستله چې کومه به عبدالله سب مکمل رودلې وه، بیا به داسې پی پکې الله راوستلې، پی به نه راتللې. بی بی حلیمه سعدیه فرمایي و یو ځلې زموږ په کلي کې مړی ژوندی و، زه هغې ته لاړم. ما دا ځکه بونتلو چې د نظره نشي، زنانه ته خو پته لګي بعضې ماشوم زنانه ځان سره نه بوزي، ځکه نبی علیه السلام به نه جړل.
هر ماشوم جاری نبی علیہ السلام به امیش بچ پروت بو جبرائیل علیہ السلام بو تراتلو سره به خبرې کوله دیبانی د انس ابن مالک روایت درته پیش کوم. امام مسلم راغسته انس ابن مالک رضی اللہ تعالی یو خبر کوم بل را دیگی ما ته زمارو رلی واقع به دی جمیتا د نبی علیہ السلام د مور وفات ته ورسیږي نو ویره مشکله ده که بلی جمیتا مور رسیږي زما د جانان خور یو خبره د جانان هر یو ملغلره د محبوب می ار یو د گلاب گل خبره د صحابه دا د ناز و نیاز خبری. انس ابن مالک فرمای نبی علیہ الصلات والسلام یو ځلی د قریشو الکانو سره لوبې کولې وکلانی ټیمې دی لوبې کولې ماشومانو سره. انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرمایلی دی وی د دو کونو سردار امام الانبیاء تاجداری حرم جناب محمد رسول اللہ من سر وی صلی اللہ زنم محبت سر وی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وی ناگان دو کسان رالل حضور علیہ الصلات والسلام یو دی یوی گوتی نه اونی ولا بل د بلی گوتی نه اونی ولا او داسې په لوبو باندې ځان سره روان کو دای داسې وړاندې بوتللو د یو غره غاړې ته یې بوتلو ناګهانه د نبی علیہ الصلات والسلام د نظر نه راویوی موږ نه پناه شوی. انس ابن مالک فرمائی ما تا چی چار روایت کرائیں اغوی دازما دا نظر نا پناشو من طول ملگری حیران شلو چی دیتا عبد المطلب سے من تا بار بار ہوئی چی زما بچے با دا نظر نا پناکا ہوئی ہائی دا بچے چابوت للو وی داراوی ویز پا مند باندی لارم چا تا چی انس ابن مالک خبر کرے دا دی وی دی پا مند لارو عبد المطلب صاحب ته او فرمایل اے دو قریش سردارا اے دو امام الانبیاء نک مبارکا اغستا یتیم نسے چاروان کو غره طرف تا او بیا من پستر گو باندی اون لی دلا عبد المطلب سے پمندر آگے چکلا صفا مروہ گنڈ مروہ بانی ادری دلا نظری واچولا حضور علیہ الصلات والسلام دیو غرن را روان دی ساوتی گا دے سترے سومان دے عبد المطلب سے بمخی تورا گئی بچی نے غیق چاپی رکڑلا ورطوی اے گران بچیا اے گران زویا تچیر تا تلیوی تا دمرگرو نولی جدا شوی دیور تا اجڑل بابا جان دو کسان رال زیزان سر بوت لما زمان سی نئی کلو کللا زمان زر بہر را اوی سلو یو ورت دا زمزم اوبراوڑی دا سروزر لوخی کی زماز روا چو زمازن را یو ٹکڑ زان سر یوڑلا نور زری واپس را واغستو زمازن کی دن نکڑلا زمان سر من واپس را اے بابا جانا اگا یو کس ور باندی وزر خپل را کلو او زمان سی نا پخپل حال جوڑ شلا شق قصہ در دلتا وکلنی کم شوئے دے الحمدللہ دا نبی علیہ السلام مبارک ما شمتب خدا عام ما شمان عبد المطلب زبیل نرمزا وید دین اباد دغر اویوی انس ابن مالک توائی چی بیا منگ نبی علیہ السلام پا لوبو چیر دلی دلی ندے دین اباد بین لوبی نکوالے زمان پیغمبر وکلنی کی ما دا عباس رضی اللہ عنہ واقعی ابل اشپا بین کرے وزر تیاد دا کم چی خلق دشپی ترجمی ترازی حضرت عباس رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ الصلات والسلام ہماشمو دو کالو ماشمو د مکی مکرمی یو دیوال غرزیدل او د بیت الله شریف خلقو کانی راوڑل نو اریو با غټ غټ کانی خسته دو دو کسانو رانیولو راوڑلو بیا و ادام لاړو منډه کړ زمانہ چې زم کانی راوڑم. حضرت عباس سے فرمائی دی جدا سمانه وړاندې لاړو و ایسه با دو کالو ماشم دیو جنزدا دی نوی رنا والا پتنگانو تویم دا دی نوی رنا والا پتنگان دیو پیغمبر علیہ السلام زمان بشاند دی سوٹ مارا وہ سوٹ مارا دم رہ غٹ غٹ داوی مکوا پیغمبر علیہ السلام دی موسیٰ علیہ السلام پشانم ندے دی ابراہیم خلیل اللہ پشانم ندے اللہ ور تا زان تا مقام او زان تا درجہ ور کرے دا زان تا عزت اللہ ور کرے زان تا فضیلت اللہ ور کرے
امام الانبیاء که پیدا نه وې جهان به پیدا نه و، کائنات به پیدا نه و. الله وی محبوبه دا عرص مې ستا د وجې نه زرغون کړي دي چې تا به پیدا کوم، دا ښکلا مې تا دپاره پیدا کړې ده محبوبه علیه الصلاة والسلام. دې وجې نه عباس رضی الله عنه فرمایي وایي دی داسې وړاندې لاړو وایي یو دم آواز راغی چې ای خلق وګوره محمد داسې کاڼې را روان کړی دی. ټول وایي صلی الله نوم مې واغوست او درود مو نه ویلې. ولې تاسې اوده شوئ څه ماله چې راځئ ویښ به راځئ په عشق زړه به راځئ اوده زړونو ماته مه راځئ. ګوره یو دی ویښ خو ویښ زړه والا دی. شاه اسماعیل شهید رحمه الله هغه به فرمایل خطبې ته دې یو کس ناست وي خو ویښ تې راته ناست دی. شاه اسماعیل شهید لوی شان والا تیر شوی زموږ په کابرو کې لوی شان والا. نو تاسې ویښ کېنئ ما مې د جانان نوم واغوست او تاسې پهړو څه در غوږونه ګرولو بیا وایي صلی الله د حضور علیه الصلاة والسلام ذات اقدس نمو مال ځان جهان بچی خزا لورګانې زامن ټول تې الله مونږ قربان کا محبوب محبوب دی. دا الکان آواز کوي هغه دی محمد را روان دی او ګوره دومره کاڼې راغسته دی. دو کسان ورلل ورته وی یو حصه مونږ ته پرېږده یو ته والا دی ورته وی نه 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 په دې خبره باندې تره د حضور علیه الصلاة والسلام خبر شلو آواز یې واورېدلو مخې ته راغی چې ویلې دل امام الانبیاء د څلورو کسانو کاڼې راغستی په یکی تنها باندې او ورته وی ای بچیه دلته کېدا ورته وی کاکا جانا سوچ دا م کوه که د دنیا د خلقو سوچ یره را سره نه وی نو د دې کاڼي په شانتي ما څلور کاڼي نور هم اوچتولی شلو ما به د دې کاڼي سره څلور نور هم را اوچت کړی وی. ای کاکا جانه هیڅ خبره نشته زه خو ورباندې پوهېږم نه. عباس رضی الله تعالی عنه د خپل وراره سره لوبې کولې لنګ ته ورته لاس ور واچولو چې لنګ تینه داسې اوچت کی د حضور علیه الصلاة والسلام پتن مبارک ګوري. عباس فرمایي وایي چې ما د جانان نه کله دا لنګ اوچتولو نو ما تا هغې داسې ولیدلو به سترګې مبارکې لاندې کړلې. عباس ابو فرمایل د لنګ د لاندې ما داسې لنګ بل چا په جهان کې لیدلی نه و وایي داسې یو لنګ تینه تاو وی ما سره شک پیدا شو دی راته مخ راواړو ای کاکا جانا زما په بدن باندې الله رب العالمین داسې اویا لنګونه تاو کړي دي زما نه که دا ظاهري لنګ لاړ شي اویا لنګونه او پردي نورې مانه الله تاوي کړي دي. دی وجنا بی بی حلیمی سعدی سره رحمت للعالمین یو روایت چې دا ډیر علماوی سلور کاله تیر کړی دی او یو روایت دا دی چې پنځه کاله تیر کړی دی خو دا د سلورو کالو قول دا د ډیر علماو د مورخینو قول دی. د سلورو کالو کې حلیمه سعدیم به قسم خوري چې والله بالله ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم شرمگان نه وړاندې او نه رستو لیدلی ده ټولو الحمدلله. محبوب علیه السلام خو محبوب علیه السلام نه شان نه قربان شم د حضور پاک هغه ځمکې نه قربان شم چې په کومه ځمکه باندې محبوب قدمونه مبارک ایښودی دي. دا د حضور علیه الصلاة والسلام د ولادت با سعادت بیان دی. حضور علیه الصلاة والسلام یو کلنۍ ته دوه کلنۍ ته ورسېدلو شپږ میاشتې بعد به یې کور ته راوستلو. یو ځلې راوستلو عبدالمطلب صاحب بی بی امینې ته مخکې نه زیره یوړو ورته وی ای امینې هغه بچی را روان دی د دارالندوی مخامخ په غرونو باندې د څوارلسمې سپوږمۍ را روانه ده. ما ته قافله راله او اورې را خبرې را وړلو چې رحمت للعالمین ستا بچی را روان دی. بی بی امینه بلۍ ته وختله او د بلۍ په سر باندې ننداره کوي ویلې دل د اسمان نه لاندې اوریځه را روانه ده. بی بی امینه لاندې راښکته شوله زنانه ته وی زما بچی
د پلان کی غر شاتره روان دے سو بیا ورته وی اے بی بی امینی تا د اغي غر نشاته څنګه اولی دلو دا خولری مزل لې ورته وی زما د بچی د پاسا چې کوم اوریز بنو ساته تلوا دا غي نه واپس مکی ته را روانه ده هغه چتر اوریز مې وکتل نو مال پته اولګید چې دلان دې می ګران بچوړې را روان دي ټول وی الحمدلله ساتیر نو چې بی بی حلیمه سعدیه د خپل خاون سره رحمت للعالمین را وسو بی بی امینی کرا نبی علیہ الصلات والسلام سره ټول ورځ بی بی امینی او عبد المطلب سب تیر کړو هغه به ورته ویلي زه کنه حلیمینه وخت بشي ورته ویلي نه زه خدا شپې ته نه پرېږدم او ورته وی نه شپه به کوي وی نه نه دا خبره به نه وي او یره ورته کیښودله وی داسې چل دی چې زمونږ طرف باندې بیا هوا ګرانیږي ورې سختیږي اسینه سینه رانه خرابه نشي مالې زر زر راکړئ چې زه بوزم بی بی امینه ورته وی وی داسې چل دی چې دا خو ورځ تیره ده نو ته چې بوزې یخنۍ کې بوزې ورته وی والله ورځ خو ما و تا ته تیره ده چې زه پیغمبر په کوم طرف باندې محمد بن عبدالله روان کم الله رب العالمین راته مکان را لنډ کي ورځ راته اوږده کي او فضا راته منوره کي تا ته دا درد نه وي د بچی نه بېغمه سه خو ماله بچی راکا نو شپږ میاشتې بعد بیا راوستلو یو ځلې شیما رضی الله تعالی عنها سره ګډې بوتللې وې شیما رضی الله تعالی عنها سره به ګډې بېځې بوتللې داسې ګډې بوتلې د کلي ماشومانو به دوی د لرې نه څارل چې دوی ګډې کوم غره ته بوزي داسې یو خړ پړغارو بی بی شیما دا خپل مال داسې روان کړی دی او رحمت للعالمین مبارک د ګوت نه نیولې او د خپل خور سره د ناز و نیاز قدمونه اخلي ګډې روانې دي چیلې روانې دي صاحب مال بوتلو یو غره ته چې کله غره ته لاړو مال نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په یو کاڼي کېنولو بی بی شیما فرمایي زمونږ ګډو او بیزو د پاره رب العالمین په غره کې یو داسې چمن جوړ کو چې ارزه ورته کبل کبل شنه گیا ورته میلاو شو وای زما رور به لوبې کولې ما به هغه سره لوبې کولې ګډې به په خپل محدود ځای کې ګرځېدلې بله ورځ د کلي ماشومانو مونږ سره ځان یو ځای کړلو او د کلي ماشومانو ګډې الله رب العالمین د خپل وخت نه وړاندې هغه ټولې مړې کړلې کمی ګډې چې کورونو ته راغللې ار یو ګډی مالک برات للا او بی بی حلیمی ته به فرمایلو چې اے بی بی حلیمی تشی ما ته وایا چې کله ګډی بیزی بوزی نو زمنګ بچی د زار نه مشړه زمنګ ګډی بیزی د زار نه مشړه والله العظیم مخکې به یو جام پی کولې نن ار یو ګډ زمنګا پینځه پینځه جام پی مونږ ترا کړلې دا د نبی علیہ الصلات والسلام داغا صحبت برکت ته چې ګړو ته په الله رب العالمین دومره عزت او مقام ور نصیب کو د حضور علیه الصلاۃ والسلام د ولادت با سعادت بیان دی شیما رضی الله تعالی عنها یو ځلې وی ما سره ماشومان دی یو ماشوم په جړا باندې سر دی یو ماشوم جړلو او زما دا ورور د دو کالو دی یو دو میشت ور باندې بردی نو وی زما دا ماشوم رورو رحمت للعالمین خی و ادا مارا روان کو وای چې کله دا ماشوم په جڑا شلو وای نبی علیہ الصلات والسلام ور تراغه او پښندو باندې ور تخپل غوت مبارک کی خودلا هغه ماشوم چې کله غوت مبارک در رسول الله اورو دلا الله رب العالمین دا هغه ماشوم د عمر د پاره جڑا ختم کړلا شیما رضی اللہ عنہ فرمائی چی کل کل باغا خزا من کر رات للا چی ستا دا بچے نا دے دا او سم ڈاکٹر دے سم طبیب دے زما اغا زوی پا دشت کی جڑے لیو او دی ورتا خپلا لار پخلے کی خود دے وی او زما بچے بالکل نجاری یو اغا زوی کی وی دا کس راغے نبی علیہ الصلات والسلام سر لاس ملو کو او بے ورتا او فرمائی چی محبوبا ما پا اغا ورس باندی ایمان را وڑیو چې کله تا خپل ګوت مبارکي زما شوند ترا وړي وي زه چې کله غټ شوم زستا په تالاشي ګرځېدلم
یا رسول الله خدای چې ماته ملو شي ما هغه وخت کې زما سینه کې نور دینونو محبت ختم شوه ما پتا باندې هغه وخت کې فطری ایمان راوړو ما ته بیا دوباره کلمه وایا اشهد الله اله الا الله. عزیزانو د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د سیرت طیبه مبارکه بیان دی. الله دې موږ او تاسو ته قدم قدم باندې عشق محمدی را نصیب کی. الله دې موږ او تاسو ته قدم په قدم باندې خپل رضا را نصیب کی. او تاسو ته قدم په قدم باندې خپل رضا را نصیب کی. او تاسو ته قدم په قدم باندې خپل رضا را نصیب کی. او تاسو ته قدم په